دلری مسافر د شملو وطن هیر نکړي، ای دلری مسافر د شملو وطن هیر نکړي، منم خپل دا دنیا دا د پښتو وطن هیر نکړي. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمن لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلمو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ، او د خوشحالۍ څخه ډکه شپه مو پیل کړې وي. نو دا بیا هم یو ځل ډېر زیات خوشحاله یو چې د جوړ په خیر د خبرونې واره رسېدلې ده، او د دې خبرونو په وړاندې کېدو سره ستاسو په درانه چوپړ کې ټول همکاران حاضر یو. خدای دې وکړي تاسو هم د خبرونو تر پای شېبو زموږ سره ملتیا وکوئ، او خبرونه په ګډه زموږ سره تر پای پورې وګورئ. پهلوان لاله تاسو هم ښه راغلاست. میرویس لاله تاسو مننه کوم ډېره زیاته زیارمل صاحب له ټولو دوستانو نه. یو ځل بیا د لوی چښتن تعالی په نامه قدرمنو دوستانو، د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمنو لیدونکو، او هغو افغانانو چې د خاورې نه بهر ژوند کوي، په هر کونج، په هر ګوټ، په هر کلي بانډو کې سیاسي، زما د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. خدای دې وکړي ستاسو روغ جوړ، ښه صحت او ښه خوشحاله ژوند ولري. الله دې وکړي چې زموږ د خاورې هغه مسافر چې له هیواد نه بهر تللي دي، الله دې په خپل کور او په خپل کلي بانډو باندې کې الله دې خیر په سات راولي. دوستانو جوړ په خیر. همدغه اوس د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه تاسو ګورئ. له ما سره یاران، دوستان، ملګري، انډیوالان مې راسره له خیره په دې اونۍ په دې جمعه کې ستاسو چوپړ ته راځلي. انشاءالله کوم کمبوتی را پکې نشته، خو راسره ناس، راسره په څنګ کې زما ورور خپله پېږي زه چې مخ ور واړم، زما شانزابیس هم با راسره ولاړ دی. هدایتالله استاد ښکلی رباب چتار، او غوث الدین استاد ښکلی منګی غږی. ډېره مننه کوم له خپلو دوستانو زیارمل صاحب. یو ځل بیا ټولو افغانانو ته او ټولو هیوادوالو ته د هغه اتلانو چې زموږ دغه قهرمانان، چې زموږ د ملي ټیم هغه اتلان چې له خیره سره فوټبال یې له چا وګاټه؟ بنګلادیش. د بنګلادیش یو ځل بیا د دې بریا مبارکي درته وایم، ځکه دا د موږ اتلان دي، او له خیره سره خپلې دعاګانې قوي ټینګې ټینګې کوي زموږ د کرکټ د ټیم اتلانو ته. له خیره سره چې ښکلې بریاوې درته راوړي، ښکلې خوشحالۍ راولي. الله دې زموږ د هیواد بیرغ په ټوله دنیا او په کونج کونج کې د دنیا ورپي. امين. نو له خبرو تیریږو. 0 شپږ اتیا شپږ سوه یولس شپږ سوه یولس د تلویزیونونو غږونه هم ټیټوئ، او راسره ستړی مشي. په خیر علي. خیر علي، څنګه چل دی؟ اختر دې مبارک. څنګه باجی خی؟ خی مننه کوم. ستړی چې وي له ما به خیال دا زمونږ هغه مسافر چې راغلی ده کنه والا نه پوهېږم نه پوره کېږي اوس دروازه خو واز زما په خیال ویده ده. هغه ګل کاکا. واگول کاکا. واگول کاکا د مسافرې خوبونه هوزل ته پوره کې اعتراض. راځي سره، راځي چې خبرونه شروع ده. ګل کاکا مانه دی غواړي. راځه ګل کاکا. راځه کنه خېټه کې میجل دی. شش کې خېټه کې درد ډېر مزل دی. یو دا رب رب منګه ورته وشه. راځي راځه نو ماشاءالله پیټرول خو دی کنه. ما ته دې پیټرول خدای جوړه. راځه راځه واجل جات ته پام کوي. لا وته خو ځانسته کنه. راځه راځه او کنه چې پیالي چپنې کوم. څه دې پیږي شي کنه.
بیا پیالی یه جور چپاکی آشالله مانیکو خوشی داغل ازی شکو جا خدا کت اندازه کنی بس اندازه ده که زنو پرابلمو انشالله کنش که داغل انگلیش الله خدای توبه نمسافریت صبونه ده پوراکل کنه چایا بشی شکو جا بخیر راغل ازی پروان خی بخیر آلی گل کاکا اللہ جلات اللہ ده خیر آلی جان ماشالله ماشالله یا اللہ زمان زوانان طور پکار کی ګل کاکا یو خبره مې درته کوله خبرې به کوو وروسته او الخیر سره سندرې شعرونه ټپې بګتۍ لنډۍ ټپې ټولې به کوو ګل کاکا دلته ته خو تلی وې که نه له دې خاورې نه مجبور شوې نو مجبور نه وم کوم مجبوریت مو غلط یې کړم او خدای غلط کې همدا خلک ټول پهلوان لالا مبارکی مبارکی افغانستان می چوکټه د کرکټ وی ګټه وی مبارک خو نه سلام یو نغمه سی وی ګټه مبارک لالا ها هو که یو مس نغمه کړه ورته یو مس نه ورځه غوسه دی لالا فه ها مبارک دی له کاج ته دا غواړا به تری مبارک اکنه غر سی سونه کې جګي هم په سر لار لري د کبر او د غرور نه هغه سي ډډه کوي سي کبر کاسا نشکوره ده نشکوریږي نو بیا هم د دې بریا مبارکي تاسو ټول افغانانو ته ټول افغانانو ته وایم چې د دنیا په هر کونج کې هستئ مبارک موسی نو ځکه او بیا بل خبر هم د چې چیلنج مور کړو چیلنج هم هم دا خبر او کوله چې لوی خبره او لوی غرور لوی کبر خشه ده د اسلام د بره ورکی امين امين د زمنګ بیرغ بیا د دیوال په هر کونج کې وزل ایمان ګل کاکا نه پښتنه کوله ګل کاکا امين خدای امين ګل کاکا امين ته په تلوي انګلستان ته الله خیر لندن ته زمنګ د خاورې اتلان او سربازان او یو ځل بیا د ملي اردو او د ټولو امنیتي ځواکونو سرن سبا تاسو ګورئ چې د هیواد امنیتي ستونزه ډیره ماشاءالله قوي ده مراد قدي قوي ده یو سلام نور ته چې زما اشکر غوندې سلام ټولو ملي اردو امنیت او ټولو امنیتي ارګانو ته ژوندی اوسې خدای په امان ده تاسو راستې چې مونږ دی من په تاسو افتخار کوم بالکل بالکل مننه کوم قدرمن دوستانو تاسو ټول نه هم چې تر دې د مزمنګ سره چې مزمنګ ملي تاسو هم کولای شئ چې په خپل وخت کې تر اوس په ژوندۍ بڼه برخه واخلي او د دې لوبي بریا هم خپل وطنوالو ته د شمسار تلویزیون د لارې نه مبارکي ورکړي نو میرویس لالا ورزه پی له خیر سره چې نو به هم خوښه سنجره وي وکړه او ول شیخ د خیرات په خوا کې دی کوي چل چل کی دیدن دلی ونی کبی شیخ د خیرات خوا کی دی کبی چل چل کی دیدن دلی ونی کبی شیخ د خیرات خوا کی دی کبی چل چل کی دیدن دلی ونی کبی چل چل کی دیدن دلی ونی کبی آ کنا پاگل تھا شیخ مرتبه با دیراخ کته شی شیخ مرتبه با دیراخ کته شی گل کاکا دے شیخ مرتبه با دیراخ کته شی شیخ مرتبه با دیراخ کته شی کلا استغفار کلا مصری کوي چل چل کی دیدن دلی ونی کوي کلا استغفار کلا مصری کوي چل چل کی دیدن دلی ونی کوي چل چل کی دیدن دلی ونی او کنا آیا او کنا او کنا جلگا کنا Yeah.
دادخ کولو چم دلی و نه باشی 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 زیب پو جڑا بیا بوی وی کوی چل چل کی دی دنگ می و نی کوی زیب پو جڑا بیا بوی وی کوی چل چل کی دی دنگ می و نی کوی چل چل کی دی دنگ می و نی نچد مدهوش د شیر دیف نشی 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 روستا بداوا د شاعری کوی چل چکی دی دند نیونی کوی روستا بداوا د شاعری کوی چل چکی دی دند نیونی کوی چل چل کی دی دند دیوانی کوی چل چل کی دی دند دیوانی چل چل کی دی دند دیوانی واه واه اوجا و جان می و جانا سنگو بول کاکا دیر خشن دیر ما سفر درد لگ ذرا پی غلط شو کنا ما چاله تو با یاد کاله تو با ولی مجبور شو ولی خطا استلی ست خپل خوره دی پری خود لولاړی پس یم از پدی عمر چې خو خدا کیږي نو دا په خطا د غي کنا سبا کوم خجالت یم خپل ګران کتون کو د خپل منوالو ته چې ستا ستا د دې ته خارج ته دي ما بچ کړی دي زه هغه افغانانو ته هغه ځوانانو ته داز ما توصیه ده چې خدای ته وګورئ چې مزی ځکه چې تاسو ټول لاړ شئ نو دا وطن چاته پرېږدئ بالکل بالکل دا افغانستان چاته پرېږدئ چې تاسو یې جوړ نه کړئ او موږ یې جوړ نه کړو نو څوک به ګول کاکا یو نیالګی چې کنه کېدی هغه په خپل سر باندې ګوره نه غټېږي نهغټېږي څو یې خدمتونه کوي څو د هغه پالنه ونه کوي هغه ته اوبه ونه چي صحیح ده که نه په خپل سر باندې خو نه غټېږي نهغټېږي ځکه خاوره او وطن خاوره او دا وطن همدې ځوانانو ته همدې ګلانو ته سخت اړتیا لري او سخت ضرورت لري چې د خپلې خاورې حفاظت او شرافت وساتي د خپلې خاورې ننګ وساتي همدغه ځوانان دي همدغه زمونږ هغه میړني ځوانان دي چې دا خاوره ساتي چې کله د خپل خاورې ته راله ماته ته راله ولې مالې خپل وطن خو خپل وطن لکه چې ډېر په عذاب شي ګل کاکا په لارو کښې د جوړک شي نوم جوړک شي توبه وباسه په تیاره کښې دا لاسټې کړه په تیاره کښې ناست یم غوث الدین دی غوث الدین خیر دی بخښنه غواړم سپین ږیرم تیاره کښې ناست شوم یوه جنۍ ما ته کتل جنۍ تا ته کتل جنۍ تا ته کتل ما ته یې کتل ما ورته وخندل چې وخندل هغې هم وخندل ما ویل والا څنګه چل دی خو لک حالت ښه نه وو دې خوانه چې تللې کوم خوانه را تللې هغه خوانه چې را تللې هو خدای خبر خدای دې مور و پلار ته وبخښي اوس بچی ته یې که نه نو بس وخت دی که نه هلکتوب ځواني ښه خبره ده ګل کاکا نو بس داسې ده که نه هغې به داسې درته خندلي چې دا مې پلار دی که څنګه پلار ده پاده واله دا دا خبره مه کوه که نه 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 هغې وخندل او ما ورته وخندل ښه ما ته وخندل ما ورته وخندل هغې خو داسې ورته خندلي چې دا زما بوډا بابا چېرې روان ده د خوشحالۍ ورته خندلي چې دا بل ملک ته روان ما ورته ښه پوهېږي د هغه کښې هم وخندل په عزت کښې وخندل په پاده کښې هغې څه شی ویلې په انګلش باندې که نه چې هډډیو څه شی ویلې که نه نو څه شی هډډیو ده که څه شی آی لاف یو
سنسيوجو نبدي فردي جبا نبدي خبا فردي خدي استسادة شايوما تعالك ما تويزانو ترى وخدا سادر ملاقص تخبيب ترى با نسخبا جبا تتعالك خلصن قزا تري خزا خدا جبا خير راورس شكو جي شكو جي خدا جي خوش هذا هذا ما بخت سيتا جالك هذا ما بخت ملاوري بختو كم بخت نو اخدا تقسيم تقول كاكارو لا لا جي نما جبا باکس دماغی سه و کنن دیار دیو تا باش میلاد هرمان که دخالت تو پی کنن تی نو کواسی زمان داغه و دوام و داغ زوانان و حالات سنگ و یا خونا و لگی بندی خانی تکول کش کول دوبو غر کدل پریات دوبو باشه ده گناهگار شرک من میزوانان میدن یه تنگ نمرش و خوف شدیم خزی و خدایا یا دوست پینگیر زما گونجا کم را کجو مالی ز خوزما وی ول من دل بر پاچدی زگ نالشی آه I love you دچیه یاد میگیرم تو کجا دیشه کم شیا ازول کاکا باشه دیر شاید آه جای دخیل شنید دنیز من نکاو هم قصه سندره دا میرویس لالا پالوان لالا د کرکتیان پویار بندی چی بالکل بالکل افغانستان جریده مانگی ما نو کې دا وفینه نو قدرمن لیدونکو وړه پکې فګړ سره د میرویس لالانه هغه کوم شیر چې د کرکټ په اړه جوړ شوی دا دوستانو واوې ورو او وبې ګور بیا هم زمنګ بلچاو کوي د جوړ په خیر خبرونه ده جا جو جا او مډالو نه براوډی نه افغاني ټیم روانېږي لوبا کوي او د کرکټ میدان ته ځینا یا افغان ټیم روانېږي لوبه کوي نه یا میدانو نه براوډی نه یا افغان ټیم روانېږي لوبه کوي نه او د کرکټ میدان ته ځینا یا افغان ټیم روانېږي لوبه کوي دستانک زیب قیادات دستانک زیب قیادات خپل ملتی مکر رسخات خپل ملتی مکر رسخات ملی بیرق برا پرینا افغانی تیم روانی گیلو با کمینا او دی کرکٹ میں دا La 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 Muhammad Nabi بلها منگل دے محمد نبی بلها منگل دے زمنگا روغا لیلک گل دے زمنگا روغا لیلک گل دے گل بودی نام چکی وینا یبانی تیم روانی گی لوبا کمینا گل بودی نام چکی وینا یبانی تیم روانی میرویس اشرف هم روان دیوالا
ميرويس اشرف رم روان ده حميد حسن پمنگا گران ده حميد حسن پمنگا گران ده نجيب زدران برن كبينة أخي أفغاني تن رواني قيلو با كبينة نجيب زدران برن كبينة أخي أفغاني تن رواني قيلو با كبينة يمي دادونا براولينا أخي أفغاني تن رواني قيلو با كبينة وحفا دولت زدران همور سرا دے دولت زدران همور سرا دے کامیاب ٹیم ہمیشہ دے کامیاب ٹیم ہمیشہ دے شاپور بخبالین کبینا یا بانی ٹیم روانی گی لوبا کبینا شاپور بخبالین کبینا یا بانی ٹیم روانی گی لوبا گٹید نڑی والو لوبا گٹید نڑی والو یقین لرو من پلو بغاڑو باور لرو من پلو بغاڑو سرا چوار خوشا لبینا یا بانی ٹیم روانی گی لوبا کبینا یا سرا چوار خوشا لبینا یا بانی ٹیم روانی خوانو په دې برخه کې زو یو لنډه د ماخلو بیا هم زبنګ ملکا وکوي د جوړ په خیر خبرونه د شمشاد مروت قهرمانی په جهان کې وښودله سیالي د کرکټ بیا افغانانو وګټله قهرمانی په جهان کې وښودله سیالي د کرکټ بیا افغانانو وګټله دا هر افغان ته افتخار دی د خوشحالۍ یو لوی میدان دی دا هر افغان ته افتخار دی د خوشحالۍ یو لوی میدان دی خپل بیرغ پنړی وزلاونه سیالی د کرکټ یو چاک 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 ګول د وجات ټول افغانانو ته مبارک ټول دوستانو یو ځل بیا د دې اتلې او د دې قهرمانانو مبارکي تاسو ټولو ته وایم خدای دې وکړي چې دغه بریا او دغه مبارکي دوستانو د تاسو ټولو دعاګانې وي او ځکه زمونږ هغه اتلانو چې په کوم ملک کې لوبه کوله هغه یو ډیره مغرور کبرجن خبر کړی و چې موږ دې ټیم ته چیلنج ورکوو چې دا لوبه به ګټو بس نو وایي چې الله درسره مل نه وي رحمانه که لښکرې درسره وي یک تنها یې وایي خلک به هر څه هر څه وایي د ګل کاکا په څنګ کې چا لیدلې یم ګډ مارنینګ ګډ مارنینګ کوم کار نه چي دا افغانانو ته نو پرابلم دي نو پرابلم نو پرابلم بله خبره دا ده زمونږ په وخت کې کرکټ نه و کرکټ
دا کرکټ چې ما هغه وخت کې وی کنه اوس به زه غټ اتل وی ستاسو په وخت کې کومه لوبه ډېر رواج ستاسو توپ ډنډه وه کنه پټپټوونکی و شیخ د خیرات په خوا کې ډې کوي او شیخ میرویس چل کې دی نو یو اړیکه راغلی دراو به خو چې کوم دوست سره کوي بلی بلی السلام علیکم علیکم سلام زرمل ورور اخی جوړي خوشاله اوسه مهربان ورور اخی راغلاس زر سوای ما په خیر راغلی د هر سنه مخ کې د کرکټ د لوبي البته مبارکي تاسو ټولو ته او د افغانستان ټولو خلکو ته مبارکي وایم په خیر راغلی ګران اخی ژوندۍ اوسه ورور تاسو ته هم مبارکي وایم او پهلوان لالا او مرحبا تاسو هم خیر اوسې سلامت اوسې هم چونه وروره د ننګرهار نه خبرې کوم شامل شینوارې شینوارې صاحب مهرباني خیر اغلا درته وایم خبرونه ته په خیر اغلی ژوندۍ اوسې دا ګل کاکا ډېر وخت نه درک او نه پوهېږم چې مریض و څنګه یې ګل کاکا ورته وایې خپله رجال لندن ته تللی وم هغه چې اخبارانو راته وویلې چې لندن ته به لاړ شي او شنې او سرې او او ډایر شین وژلي به پیدا کړي کنه نو خدای شته د کیلې په پوستکي باندې خوی شوم ډېر ځوانان خوی شوي دي او خدای دې خپل وطن ته راولي بس دغه څه مسله وه خپل کور ته راغلم ګل کاکا ما ګل کاکا زمونږه ګاوري وروره اورم تاسو را ګاورم دغه کوم ځوانان چې تللي دي خارج ته امریکا او لندن او ناروی او سویډن او استرالیا او بلغاریا او چکسلواکیا او انګری او ملکونه خې نه دي کوي تاسو دلته اوریدلې دي چې دوی کوم بزنس او تجارت یا کوم بنگلې منگلې کوم شارک جوړ کړی نه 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 خپل وطن خپل وطن خو ګل کاکا وي اتنه جوړي خو ګل کاکا له موږ سره ژمنه کړې ده خیره چې د خلکو په مرسته او دا کوم خلک چې د کابل په ښار کې د کابل په چاپیریال کې زندگی کوي نو له خیره سره وایي ما یوه پروسه په کار اچولې ده چې ټولو خلکو ته زما وینا دا ده چې د کاروان ګل کاکا ګل کاکا ګل کاکا دغه د تمزیب د برخې له خلکو سره به دغه کومک کوي د کابل ښاریان ته به وایي چې دغه کثافات د ښاروالۍ کسان د تاسې د کورونو مخته نه اچوي بلکې دا تاسې استیسیه اچوی او د ښاروالۍ کسان د چرګان په ټولېدو ستړي بیا شکایت هم ترې کوي ورور اړیکه کې شته ده د خبرې په خلاص کې مهرباني ګرانه مهرباني وکړه پهلوان لالا موضوع خو ډېره ښه موضوع راواخسته واقعاً دا د هر افغان حق دی چې بې ځایه په سړکونو لارو کې بې ځایه صحیح نه خطانه کې کثافات ولې چې دا خاوره په موږ ډېر زیات حق لري چې په خوله ووایو چې دا خاوره زموږ مور ده او بیا اور ننګرهار کې یو ولسوالي د چپلیار په نامه هغه کې وکړی دی کندی باغ ها زه یې مطلب هغه د کندی باغ لندن ته تللی و خو دا خبرې دی خو تیاره کې شو شما ګرانه مننه کوم تاسو نه ډیره زیاته کور دی ودان خوشاله اوسئ کله خپل په اړه څه نظر لکه مغختن لري مهرباني ژوند دی اوسه ورورا ول خو ډیر خوشاله شو چې مونږه د ملي اتلانو ته چیلنج ورکول شو او په ډیره بریا سره میړانه سره خپل لوبه وګټله موږ ډېر زیات خوشاله یو او خدای تعالی دې ټول افغانانو ته دغسې همت او توفیق ورکړي امین سم امین د پاره والا خبره نه ده چا به یو توس کېږي چا بل څه مثال دغه وطن خلکو ته دغه وطن ته یو خوشحالي راوړي په هغه کوجه وجن کوجه وجن نړۍ مننه کوو استاذ نه کوو ولن خوشاله اوسې ښه شپه ولرې اها ګل کاکا جرمن وروره میرویسه کچیرې زمونږه همدغه خاریان د شپې د خواړه د شپې د خوانه د خپل کوم اشغال یا کوم کثافات سي دوی جمع کوي چې دا په پلاستیکونو کې واچي یا په داسې مخصوصو بوجیو کې
او د خپل کورونو د خپل زاینو په مخ کې کیدینو د شاروالۍ د تنظیماتو مامورین کوي سي چې دوی د شپې شپې ورسي تر سهار پورې د خپل کثافات راټولونه کوي واګونی سګور کاکا اجازه شمه دوی راوړي هغه د تنظیماتو کوم صندوقونه بیلرونه سي ورته یې دي هغه ډیر واړه دي کفایت نه کوي نو خلک له هرې خوانه ویروس پر راوړي وای چې بل اخره هغه زر خالی کیږي نه هغه کتن تر راوسه شيږي تاسو وګورئ تاسو وګورئ دا یو خبره ډیر مهمه پاتې ده پلیز پلیز یو خیر دا کوم سرکونه سي په میلیونو میلیونو ډالر باندې اخر سوي دي پاکيږي بیالي او ګلدانونه یو قصه معاملہ بل اخره کثافات دا پرابلم چې دا پرابلم بونکي دي يا شروالي كي ما اول ما ماوم وز بابا شم شاوي شاوي اتوائي يا پلو يا لالا كتا ناشم سنگت غم پورس پیدا شما اجا او سبايا بلاو رز بدروم ما دريتا دمر سخت ناري تام داسي انتظار اجا سهگڑی برباني دمخ بريتا دمر سخت ناري چرا بغارت فیل کا پنشی خدای دینه کی عمل با ما چرا لپنجی او قجا او مانیا با پنجی دا وطنچی دو ملائک برا تراجی مشوری تا او دمر سختی ناری تام داسی انتظار یا دو ملائک برا تراجی مشوری تا دمر سختی ناری تام داسی انتظار راتب آوائی کم دی دن دے آو کم دی پیشوا کم دی یمین دے یک مدیم سے دی یتین دے کنائی امیر جانا ایرام باپا تی شام دخی ننداری تا دمر سختی ناری تام دا سی انتظار ایرام باپا تی شام دخی ننداری تا دمر سختی ناری تام دا سی انتظار یہ سار کری پانی دنیا پاتی ار جان نہ کنا او کنا اریو بشر ترنا روانا وقتی پورا دے سلام جان نہ کنا بیا با تو کی پسنا نشی سر دری تا دمر سر کناری تم باسی انتظار بیا با تو کی پسنا نشی سر دری تا دمر سر کناری تم باسی انتظار Thank you.
دزړستنی کګی در پسې شوینا یاری با اتخل پیدا کی وای وای چد تور خام گاڑی تدواڑا بخی جونا یاری دن کیوں داری گا ماشی بدی کوما تجی خندلی را چنوی غریب سره و خپل گنجون بمی کونا شتایا جانت جزاوی خپل دوی وی ویشه ویشه دزاوی خوڑ تر غنم لاؤا پوری وینا پم خراغ لرا تزاڑی وای وای سلا ونگینی پرو گوش کی دلی وینا گینی مورت پر جرا شوا تمیز می جون د نور په نیکه کې ټول زما د شیخ نګی لکېږي وای وای د خپل چم ته د شیخې په باندې زینا ورکه کا وره داتا ده لارا سپینگیری تا دیوارکا وای وای تمام اشبرا تا ٹوخی گیوی خیما و بی و پاز نیم جانا موبای ما تا بی و پا خوست را گلی کبی رمانا موبای ما تا بی و پا بی و پاز نیم جانا یوا لن شانزیر لرو بیر ترازونا قدر منو دوستانو جوړ په خیر خلاغلاس درته وایم هر چیرې چې هستی آباد او خوشاله او خزندو لري دوستانو د جوړ په خیر خپرونه ده یو ځل بیا هم را سره ناست ملګري دوستان یاران او ګل کاکا ګوري چې د کرکټ د اتلانو په ویاړ باندې کله کله جګیږي جګیږي او دوستم راغلی ده ګل کاکا السلام علیکم السلام علیکم جوړ په خیر خیر پلوان را جوړی په خیره سلامات او ژوندۍ اوسې ګران وروره له کومې خوا راغلی څوک خپل نوم دې راته وایه نوم یې صفانه ده پلچر ښه ښه ډېر ښه مهرباني ګران وروره زموږ د ملي ټیم د اتلانو لپاره د قهرمانانو لپاره دې نظر څه ده بس خدای دې مازې برای او آباده لري امین امین ژوندۍ اوسې سلامت اوسې کور دې ودان په څه دنده په څه خواري غریبۍ مزدوري لګې خیر الله ګل کاکا څنګه ټوخیږي ګل کاکا ور سره وغږیږه ما نیکم هم ټوخیږي نو پرابلم یې چې دا پرابلم وي هول ګل کاکا څنګه چې د خپل پښتو هم درنه ورغه شي چې په ګډه وډه وایې وروڼه زما دا ما ته ګوره نشي بس ته وروڼه د تاسو ډېر ځوانه له خیم ګرانه تا کې پرابلم ډېر ته وایي نو پرابلم نو پرابلم اسکیوز می ګل کاکا هغه ورور سره مهرباني ورور خوشاله شوم تاسو دا خوګه وایې کې پریشو ګل کاکا اسکیوز می انګلیسي دی ورخطا کاکا ټیک یو ګل نایټ ګل نایټ ګل کاکا ورور
ګول کاکا وای دا دې هم خبرې پری دی خو د تار او پر باب دې زیږه خیره کنه و د سلت نو ورغ دی بلبلې ګل دی ګوروي و د سل لالي وغروري وكا يخبو لماتشو بلدي غاروي زمن او كركتو اواتلي ملتا راودنا هي او بلدي غاروي ودسي للاغي ودسي لتنا کرکٹ نہ نام خام گٹلے گل دی گوروں وی مبارکی او کنا وا پختو نشنا تاور گمائی گل دی گوروں وی ود سے لرا و افغانستان بخبه یا باکی گل دی گوروی و دشمن استا او کنا نمګړې مات می جانا بناوی گل دی گوروی و د سلرا د سلتا راتی بلبلې او گل دی گوروی و د سلرا وپران کې زیر لکه نارن شو ګل دی ګوروي جانا پدا او هله ما جانا و د شر شای وکړ لېما او ګل دی ګوروي و د زل را ما چې نو شي و چې د سبا و ملان ازان کی گل دی گوروی زما بیزنی یا پا مل مل و تلالی بلا او گل دی گوروی و دسی لرا دسی لطارا لی بل بلی او گل دی گوروی و دسی لرا سهار میدان تا دز مری پشان ورزینا گلدگارو وای بلبل را هلا و جانا نخبل وطن تراشا گلدگارو وی که خالق دی بی اپی ابا وسترګې دستا سترګې زما دي
او گل دی گوروی ماتا تکولا او دیاری ویلی دینا او گل دی گوروی ان سے لرا اسمان تا اندر شوی جانانا گل دی گوروی پمارا پریوی و تیزا تیزا دیدی گما او گل دی گوروی و دسیل رالی دسیل رالی بل بلیوی گل دی گوروی و دسیل گل کاکا بعض خلق خو ل خطای استلی او نادانی نه خپل خاور پری دیږي بعض خلق ل مسینه پری دی بعض خلق د کلی او د کور د رقابت او د ترور زوی د کاکا د ماما زوی ل سیالی شریکی نه لیگ کنه وای دا د میروای زوی لاړ او د گل کاکا زوی په پاتې خلکای ماګه یو خبره واوره گل کاکا دا خو سودا یو بخش مګم دا بل بخش باندې زه په نسو مکنه هغه ډیپلوماټ پاسپورتونه چی ورته وای هغه ویزی په لګولی چی ورته وای کویا پاګه انګلیش یو انګلیش یو انګلیش یو انګلیش کې د چې یو کړه په انګلیش باندې لګ لګ پوهیږه مو چی ورته وای چی ورته وای دا د شي شاب دی چې دا زما په نظر باندې دا ډونټ ویری به هپی دی کا قدم کې خبره جاځه چې یہ خلق تا جا افغانان دا پرابلمونه نه دی معلوم ها چې کله خدای مکا ال دا نو پرابلم شګنن بیا خلک ګور کاکا اغه چی شی ورته وای اغه ویزا یې لګولې سیټیزن ورته وای چی شی ورته وای اغه بل ویزا اغه دوسرا او سنا ویزا او نه پیګم سو رقمې چې په بل یو لسوالی کې تک نی سو وای او بیا دوی میدان ته ځان برابر کړی چ هر رنگ ویزی ولغې کنه ته افغانی دا ملک تا سره ښه ښکاري او ته دې خبرې بچې مه پرېږده شرمېږې نه چې ځې او بچیان یې په خارج کې درس وایي او دی له دې خاورې نه دوی ته خوند اخلي اته میاشتې کې ما کې څونه تغیرات راغله ګوره زه بله شپه خو خوب نه وجوم راپاڅېدم وښځې واټر وښځې واټر ښځه راغله ما ته وایي وشړی اودی مالی ته جب میرا هوا ته واټر واټر اوس خوله کې مې اوبه نشته کړی چې غټه اوبه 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 دا انګلیش اته زیات شوی ښه ګل کاکا څنګه راغلی دی سوال الو السلام علیکم سکیز بی جوړ په خیر خبره وایې ټیکیو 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 خلاق لاس پرونه ته په خیر راغلی وات از اور نیم او ساسو ته شه دی خدا جل جلاله خوشاله کا مهربانی تھینک یو مننه چلو ما لندن لندن تا لندن تا وایا لندن تا تو خارج ته چلو ابیاک دتا دیالک شره جی او جی کی خیجا امانت نه خینته دون من والدم دستو فيرا ولي تاس يقولي إن شاء الله دير بس يوخر دي كان دا ورور اړی کني ولې دا بس دته د زړه کومې سلامونه او د مرګرو دوستانو ته ټانک یو ګل کاکا هغه سندق خو دې سره وړې دا ورور پلان کړه هغه به ورسته دغه کومه ګموس دی ورور ته چی شنه دالی کی چی شه د علیکم لکه چی خو ته یو ګره کی با واده او چی وای چی شه خو وای دل او چی وای انا ما مینا والا کور دی وجان او استاسو نه ډیره زیات ټینک یو مننه ان شاء الله نو پرابلم حتماً باید تو این گران مننه که اوسانه خوشحال او سی خش پا ولری تیکیو گل کاکا آمده آجا آمده ما آمده ما خواه او دیگه ده خیره دیگ دا دا بودونه بخور کنی ده ده بود دیوان خود یا خدا رحم که خدایا ایش خدایا سموزی نیز خدا دیگه بیا او بکی ارمان you
على قدي وجلي جستني خليلي زتني دير حل قدي وجلي فخشاني شوكتني دير حل قدي وجلي فخشاني شوكتني دير حل قدي وجلي داستاف شاني دير دي ما فدكي ملمدان الغلين جاوي بكي أرمان شكل عالمنا فخشان شوكتني شكل عالمنا لما يمجي شرور قرستي باشن عدان الغلين یوش پم میل مکړه خیر سپوږمۍ یوش پم میل مکړه چې ستا د کوره د یار او کړم دیدنونه قدرمن لیدونکو بیا هم خیر اغلاس در سوای ما نړۍ مننه کوم ساس ټولو نه چې تر دې د مزمنګ سریاس سې زمنګ ملچا کوي او خبرونه په ډیره زیاته مینه ولیدله نو په لمن نه وخت هم بالکل جرمن ورور ښه خبره ده دوستانو زله خوم در سره غواړي سي خبرونه حساس لپاره وغځو او در سره تدبیر وخته وخت یاري ملتیا او وخت یاري نه کوي دوستانو مکته کرا کرا له خیره اجازه کړی خدای په مانی سره کوي او هغه ته خلاص کړي خدای په امان قدرمنو دوستانو دا د جوړ بخیر خبرونه سي دی ونی ز تاسو چوپړ سازره نو حضور ته موږ دلوند کا مننه کومه د خپل ټولو همکارانو له زما لورور میروجان شوقي سلام جان غریب زوی او زما شانزابی ستو زیرمن وروره ګل کاکانم هدایت شوم هم دا رقم زمنګ غټول همکاران کمرماینان او شوچر کې ناسب لایټ کې دا ټول بخښونو کې سلام سره همکاري لري لا غون ډیره یو نړۍ مننه کومه او ګل کاکا ته خفانه شي بایک بده بیا درته بلې پرونه کې زیرمن الله میرویس استاد نه یو شی غختل هغه یو سندره وسره وتلی د لغمان وایسي
توت می سندل زولی ډا کلایلا ولاړه په دروازه کې هغه به د خیر خیر نو ترنواب ورڅ سي مل کړی دی هغه به ترنواب ورونه پي خنو مکه اجازه راکې خدامنه دوستانو نړۍ مننه کو اساس ټولو نه د هغه دوستانو نن بکنه غواړو چې کوشش کو پرون کې را سره برخه واخلې اوس موږ سره اړیکه رخنه شوله نو خیر پراتون کې خبرون کې به حتما تاسو اړیکه هم سره رخ کیږي نو تاسو ټول پلوي او بخون کې مهربانه خدای سپارو د افغانستان په هر ګوټ هر ولایت هر کونج کې چرسي ته خوشاله څخه ډکه شپې درته غواړو ورځ غواړو تربیا د خدای خو د کرکټ بریا مو بیا هم مبارک افغانستان مبارک زندهباد زندهباد یو خاطر جون ملی اختر دے واوا او مار میو والا خبر بل خوات غمی د بندیان جڑوی ما د سرخ پوش سردارا ستاسی وزر نما دیرات غوارم غوارم دا چو خبر اجازت غوارم ارشاد ارشاد دیخ پل خانانو ملکان تجارم دلوڑ غرنو سربازان تجارم واوا ارخا ارخا ننچ دا خلق پا منزل منکری دینا جائے دیت دا منکوی او دا قوم شرانو لیڈران زمنگا پجیل خانو پات بندیان زمنگا خدا تاسو پکور بیغمی شنا کوی پا بسترو کخ پل خوب لکوی آغوی پجیل کمی چنو نا کوی تور پنجابیان پا دی اکمونا اکمونا زندگی خدا دا خوشحالی دا کما شر دے او پال می اوالا خبر دے دا بیننگی می دا افغان جڑوی ما دا سر پوش سردارا یو خاتا جون جلی اختر دے تول پختانو گختلی و رو نامنم او دا افسوزوخ که نو دریگی زمان خان سمت خان بندی ها دیگی زمان یا دیگی یا دیگی دا جیل خانو خیرو خوڑلی بوی بس پی نگیرا کڑی دلی بوی افسوس افسوس تا پا غیرت پختونا دنیا تستری کی کا اوچتا اوچتا یو خاطور سری ما شمان دی وجنی بل خواب جیل کی سرداران دی وجنی تلا پٹ کے تڑی چنری مزو دنارین تو پہال خبریم خبریم او خدا استاد دی جن مر بی تھر دے پا آلمی یو علا خبر دے او پاس پا اسمان ملائکان جڑ بی ماد سر پوش سردارا یو خاطر جون ملی اختر دے پال می والا خبر دے اے امت ملکہ
عطولا خان په دیار ما کې مړ شو د چا د ظلم په زندان کې مړ شو او په سپینه ګیره کړېدلی به وي د جیر خانو خیرو خوړلی خوړلی پښتون آزاد تولا خان وګټه خپل کنډې ډنډې یتیمان وګټه ټول سرحدونه کاکا ګاندي ستاسي موږ به ګټې دا غم خوران دي ستاسي او پښتون آزاد تولا خان وګټه خپل کنډې ډنډې یتیمان وګټه من د همې سترګې په لار نیولې ستا د راتلو په انتظار نیولې ډاکټر خان جیب کې مرور دی پال می والا خبر یو خاطر ټول ملي اختر دی پال می والا خبر دی بل خاطر غمیت بندان جړه دی ما صرف سردارا